د سپیڅلي مهربان او بخښونکي خدای په نامه په سلامونو مو هرکلی کوم. زه روح لال زیم او تاسو ته له شمشاد څخه تاوده بحثونه وړاندې کوم. په افغانستان کې د اسلامي امارت له واکمن کېده کابه دولس میاشتې کېږي. په دغه دولسو میاشتو کې تر اوسه پورې د سیمې او نړۍ یو هیواد هم د افغانستان موجوده واکمني په رسمیت نه ده پیژندلی. امریکا په شمول نړیوال شرایط وړاندې کوي، وایي چې باید موجوده واکمني بشری حقونه مراد کی، ښځو ته حقوق ورکړي، نجونو مکتب ډېر اخلاص یا او په عموم کې چې د نړۍ او سیمې ټولو توافق دغه دا دی چې باید پراخ بنسټه مشمول حکومت رامنځته سي، او بل شرط دا دی چې له افغانستان څخه باید هیڅ هیواد ته خطر متوجه نه وي. خو اسلامي امارات وایي چې د ښې حکومتدارۍ دپاره موږ دغه شرایط ټول آماده کړي دي، باید نړیوال موږ په رسمیت وپیژني. دغه سلسله د شرایطو دغه دولس میاشتې کېږي چې روانه ده، دواړه خواوې یو بل ملامت سره بولي. اما سوال دا دی چې دغه بنبست به کله ماتیږي، او د نن شپې بحث مو پر همدغه موضوع ده چې نړیوالو د موجوده واکمني په رسمیت پیژندنې بدل کې شرایط وړاندې کړي دي. په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي. هر یو سیاسي شنونکی، ښاغلی عمران افغان د اروزګان د ولایتي شورا پخوانی رئیس، ښاغلی امان الله اوتکی، او له امریکې څخه د پوهنتون استاد ښاغلی زمان ستانزی. تاسو ته ښه راغلاست وایم په خیر الله پروګرام ته. ستانزی صاحب، دغه سلسله به کله ختمیږي د شرایطو؟ سلام د تاسو ته، ستاسو میلمنو او لیدونکو ته. سلسله هغه وخت ویلی سو چې یو تعداد کارونه یو په بل پسې رامنځته سي. حال دا چې په دې مورد کې په نږدې یو کال کې هیڅ کار نه ده سوی، دا یو رکود ده. دلته بیا ځواب دا دی چې کارونه سوي دي، دا چې نړیوالې نه مني دغه مشکل ده، کنې اصل کې دغه شرایط پوره دي. خود دوی که شرایط پوره وي هغه باید د افغانستان ولس ورسره ومني، نړیوالې ورسره ومني. اما کوم شرایط؟ فرض که یو دا چې حکومت باید په حزبي انحصار کې نه وي پاتې. حکومت تر اوسه په نه تنه چې په حزبي انحصار کې پاتې ده، بلکې د سرپرست حکومت په نامه باندې تقریبا مجهول پاتې ده. د حکومت مشران خلک نه پیژني. تاسو ویل چې مشران نه دي معلوم، هدف هم څه شي ده؟ له کومو مشرانو چې نه دي معلوم؟ وګورو، دوی اعلان کړی ده چې دا یو اسلامي امارت ده. که اسلامي امارت وي یو ماډل دوی باید ولري. موږ که د حضرت رسول اکرم ژوند ته ولاړ شو، ګورو چې د هغوی په ژوند کې په غول تېر د څوارلس سوه کاله پخوا شرایطو کې د اسلام پیغمبر د دنیا په سطح یو ریکارد ټینګ هغه دا و چې په لنډه موده کې چې د مدینې حکومت جوړ شو، دوی له د نړۍ په سطحه د هغې وخت د پېژندل سوې نړۍ په سطحه له دیارلسو مشرانو سره ولیدل، یا یې لیکونه ورواستول، یا یې تماس ورسره ونیو. یعنې هغه په انزوا کې نه و. حال دا چې اوس په دې شرایطو کې، د یویشتمې پېړۍ په شرایطو کې، موږ ګورو چې دوی په دې مورد کې هیڅ اقدام نه ده کړی. خلک فرض که امیر المؤمنین په نامه باندې یو رهبر تعین سوی ده، د هغه تا څېره یې ډېرو خلکو نه ده لیدلې. نور حکومت سرپرست ده، هغه هم تقریبا همغسې چې انحصاري شکل وجود لري، ټول ملایان دي. څوک سته پکې، څوک نسته پکې، کارونه په نیمګړې توګه مخې ته ځي. بل مهم شاید داره چې دوی قدرت ترلاسه کړی، حاکمیت ترلاسه کړی، اما قانونیت نسته دلته، صلاحیت نسته دلته. یو قدرت هغه وخت په صلاحیت تبدیلیږي چې هغلته قانونیت ورسره وي. دغه موضوعات به دفتا افغان صاحب ځواب کې بیا به راسو خري چې لنډ ځوابونه مهرباني. یو خودی مدل دی دغه نه د معلوم د امارت اسلامي، بل مشران نه دی معلوم، په دغه باندې څه وایي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. حمد و مصلی و بعد. سلام تاسو ته، استاسې درنو میلمنو، هر یو هوتکی صاحب او ستانگزي صاحب ته، او همدارنګې د دې بحث ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته.
کمن د تر شو چې تر وسه پوری داخل کې مثلا یا د حکومت مشران نه معلوم یا د حکومت نویت نه معلوم کنړیوالو یوازې همدغه بهانی نیولوي نو په هغه صورت کې به موږ حکومت باندې فشار راوستوي چې تاسو خپل مشران څرګند کړئ ځکه د نړۍ همدغه شرط یې خدای دی او بل فرض یا د حکومت نویت تر وسه پورې تر سوال لاندې د دوی قاطع باندې وایي چې موږ دا نویت نه منو دا نویت منو دا نویت نه منو دا منو خو متاسفانه یو کال په تیرېدلو سره دوی دغه مواردو باندې بحث نه دی کړی چېستانزی صاحب وایي چې باید دا واضح سي امیر المؤمنین باید خلک وګوري قانون دلته نسته او نویت معلوم وي ګورئ امیر المؤمنین را څرګندېدل دا د هر افغان تمنا ده چې باید خپل زعیم او رهبر وګوري که چېرته موانع موجود نه وي او ځینې مصلحتونه پکې نه وي زمونږ هم ترې غوښتنه ده چې باید ځان ښکاره کړي پاتې شوله د قانون او د نورو مواردو په ارتباط باندې کله چې شیخ صاحب وایي موږ بشري قانون نه منو نو موږ هم ترې غوښتنه کوو چې باید یو تصویب شوی او هغه قانون چې هغه د منبع د قرآن او د حدیث نه اخیستل شوی هغه باید واضح موجود وي یو چپتر په شکل باندې او د چاپ په شکل باندې واقعا دا یو ضرورت دی په دې بحث باندې کار وشي نور موارد هم دي لکه د زعیم ټاکل یا دغه شانتي د وزیرانو دا ټول هغه موارد دي چې د خې حکومتداري لپاره تر څو د نظام استحکام پیدا کړي او تقویه شي آینده کې خندونو او تهدیداتو نه بچ شي او هر یو تن ته شفاف میکانیزم معلوم شي یعنی دا په عموما د هر یو مخلص افغان وختنه ده وختنه مغه په خپل ځای پاتې دي هیڅ کار نه دی سوی دغه هغه وختنه دي د ځنې موارد چې موږ په خپل افغانان یو غواړو او نړۍ تر اوسه پورې دغه شین نه دی بهانه کړی شرایط چې وای وړاندې سوی نه دی تر اوسه هغه شرایط مبهم دي نړۍ بیا هغه شرایط دي چې تاسو حقوق بشر نه دی مراد کړی تاسو هم شمول حکومت نه دی جوړ کړی نه پویګم چې تاسو څنګه دی کړی او څنګه دی کړی یعنی دغه مسایل چې ستانګزی سره ورته مسایل اشاره وکړه واقعا حیاتی مسایل دي مهم مسایل دي خو نړۍ په دې باندې چرخش نه کوي خو همدغه کم مسایل چې ما ذکر کړل مثلا د شیخ صاحب اوسه پوری عدم ظهور ممکن دي کې ځنی مصلحتونه دي شل کاله خلکو هم د فشار راوړو چې تاسو مشران نه دي معلوم ولی هغه کې ځان ته حکمتونه و چې شل کاله موږ نتیجه ویل د هغه وخت کې زمنګ مشران لکه د سوریه د مجاهدینو هر یو تن خکاره شوی و او په میډیا باندې او رسنیو باندې راغله و ممکن د تحریک پاشل شوی و او لمن زړل شوی و هر یو تن ځان ته نه ښه شوی و ولی هغه شل کاله وروسته موږ فائدہ ویل د نور د نظام د اساسي قانون یا یو اصول جوړول د حکومتداري لپاره په دغه برخ باندې ما تر څونه چې معلومات لرم در وسم ځنې د عدلي مسولین هم د غرنګ نور اسلامي امارت لوړپوړي چارواکي چې هغه علما هم دي دغه نه بغیر محققین سیانس پوهان حقوق دانان د ټول په دې باندې کار کوي چې د یو جامع قانون جوړ کړي چې هغه افغانستان ته جواب ګوي او هم نړۍ ته جواب ګوي ستانه زای صاحب نړۍ جواب دادې چې په اساسي مواردو چرخش نه کوي هغه موارد چې باید واضح سي ګونګه پاتې ده په عمومي توګه له عمران افغان سره هم نظرم په استثنا د وی خبرې ستوري وایي چې نړیوال بهانه لټوي بهانه داسې وخت یو څوک لټي چې یو هدف ولري او هغه هدف تر سره کول پورې یو غیر مستقیمه لار هغه کې لکه موږ چې پښتو کې یو متل لرو چې یو څوک وای لور پلوټه تیر کوي چې پلوټه باندې لور نه تیر کیږي پس دا بهانه نه دا شرایط دي د شرایط هم نه دي چې دا یوازې د افغانستان لپاره دي یا د طالبانو د امارت لپاره دي د نړۍ ټول هیوادونه چې یو بل پیژني په رسمیت باندې هغه عمده شرط دا ده چې یو ډله قدرت لري دا قدرت باید لکه چې ما مخکې ویل صلاحیت سي د صلاحیت کلمه له صلح له صلاح له مصلحت نه اخیستل شوې ده یعنی هغه قدرت د خلکو د مصالحې او د مصلحت له خاطرې او که قدرت خپل انحصار کې وساتل سي هغه بیا قدرت ده او صلاحیت نه ده غیر له صلاحیت قانوني وي اما قدرت قانون ته ضرورت نه لري نو په دې شکل سره دوی نړۍ ته خپل ثابتوي چې دوی قدرت لري قدرت ساتي اما صلاحیت په پروا نه ورتي دوی حاکمیت ساتي حاکم دي په ټول افغانستان کې اما حکومت نه لري نو دغه په خاطر دا بهانه نه دا شرایط
په نړۍ کې چې نور هیوادونه ک نړیوالو ته ثابت نه کړي چې دوی د هغو خلکو نمایندګان دي چې د هغو په نوم حکومت کوي. هغه وخت چې حکومت بیا نسته یوازې حاکمیت ده. طالبانو د افغانستان ولس یرغمل نیولی ده متاسفانه. هغه څوک چې هغو ته تاوان پېښېږي، ضرر ورته پېښېږي، چې علم نه زده کړې له پوهې نه محروم پاتې کېږي، دغه له جهل سره طرفداري د جهل خوانیول د علم په مقابل کې د خلکو ژوند، د خلکو اقتصاد، دغه ټول لکه څه ما مخکې ویل دی چې دوی قدرت نیولی ده، دوی حاکمیت لري، دوی په شرایطو باندې د زور له لارې مسلط دي. دا تاسف په دې کې ده چې د خلکو ژوند په دې کې تباه کېږي. تر دا اوسه پر یو کال د افغانستان د نجونو تعلیم و تحصیل وروسته پاتې ده. دونه لویه ضایعه د بشر په تاریخ کې، په معاصر تاریخ کې نشته چې یو څوک دې په خپله په لوی لاس بدون له دلیله داسې خنډونه د خپل ولس د تعلیم، د پوهې، د تربیې په مقابل کې وړاندې کړي. بیرته راځو دا ځواب ترلاسه کړو. افغان صاحب، ولس ګروګان نیول سوی د ستانیزي صاحب نظر ده، او بل دا چې تر اوسه پورې هغه څه چې باید وسي نه ده سوی. صلاحیت نه لري موجوده واکمني، ولې قدرت لري؟ زما فکر باندې اول خو نړۍ زموږ د صلاحیت معنا دا وکړله چې صلاح خیرخواهي او د افغانانو خیرخواهي. نړۍ همدا غواړي چې باید داسې حکومت راشي چې هغې د افغانانو خیرخواهي. دې کې زه موافق نه یم، ځکه نړۍ بیا خصوصا موږ چې نړۍ یادو، البته ټول هیوادونه نه، عموماً غرب ته مرادي، ځکه چې نن همدغوی حاکم دي او دا نن چې خنډونه جوړوي، حکومت ته مشکلات جوړ کړي دي. شل کاله چې افغانان ووژل، هم دوی په رهبرۍ باندې ووژل شول. که واقعا دوی د افغانانو صلاح غوښتلی او دوی داسې یو حکومت غوښتلی چې هغې افغانان ګروګان نه نیولی، خو دوی به د شل کاله کې موږ ته داسې یو حکومت جوړ کړی وای. تاسې ولیدل د بن په کانفرانس کې دوی یوازې لس پنځلس وزیران د یوې محدودې جغرافیه نه د افغانستان د خلکو په ګردو سپاره کړل. آیا دوی د ولس صلاح وغوښتله؟ آیا دوی د ولس نمایندګان او د افغانانو مشروعیت یې غوښتو؟ بیا شل کاله چې دوی دلته په افغانستان باندې حاکم شول، تاسې ولیدل دغه مسخرهیي انتخابات چیرې وو؟ هغه مشروعیت چې ملت درلوده. او اسلامي امارت د افغان ولس ګروګان نه دی نیولی. اسلامي امارت د افغانستان د ولس د نجات او بقا لپاره ظهور وکړو، د دې تحریک بنسټ او اساس کېښودل شو. تاسې ولیدل کله چې مجاهدین کامیاب شول، هغه غربي نړۍ چې تر شا ولاړه وه، هغوی افغان ولس باندې څه نخرې وکړلې د قدرت د ترلاسه کولو لپاره، او چوکۍ ته د رسېدلو لپاره کابل یې په کنډواله باندې تبدیل کړ. همدغه تحریک وو د ولس تر دې دلې طبقه چې هغه طالبان او د الله تعالی د دین پتنګان وو، راپاڅېدل او قندهار نه شروع وکړل، او ټول افغانستان یې د شر او د فساد نه خلاص کو. بیا شل کاله چې دلته صلیبي اشغالګر راغله، زمنګ مدارس بمبار کړل، زمنګ کلی، زمنګ ودونه، زمنګ غمونه او خاده بمبار کړل، بیا همدغه ځان پورې بمونه وتړل او نار او وچه خولې ګرځېدل، او ولې د ولس یې د هغه غربي خمارانو نه خلاص کو، او نن ولس د امنیت او د استقرار ساخیست. اما وای چې ګروګان په دې چې له تعلیم لري پات سوې، دا خپل جهل ته ولس بیاي. ګورې زما فکر باندې تعلیم او ولس، ګورې د ولس معنا دا ده چې د ولس هر طبقه او د ولس ټول اقشار له تعلیم لري پاتې کېدل. ایواز شپک او خونځي ته دغه تړل شوي دي صنفونه، دغه مشکل دی. موږ هم ویلي دي څو وارم په دې رسنیو باندې په دې باندې بحث کړی دی، خو ولې ټول مکتبونه خلاص دي؟ د هلکانو په مخ باندې پانتونونه خلاص دي، ابتدایي او خونځي د نجونو په مخ باندې خلاص دي، پانتونونه خلاص دي. یوازې یو محدود صنفونه چې هغې دپاره موږ هم غواړو اسلامي امارت کوشش وکړي چې دغه هم خلاص کړي. نو ټول ولس جهل ته ارزیه دغه کول، رهنمایي کول، ما فکر باندې دا به یوه مبالغه وي. موضوع که دوام پیدا کی، زیانی ورځ تر بلې نه زیاتیږي د مکتبونو تړل؟ یقینا زیانی زیاتیږي. دې باره کې موږ دفاعي دغه نه اختیارو، غواړو د اسلامي امارت د مسؤلینو نه چې هر شي چې څومره زر کولای شي چې دغه محدود صنفونه چې هم تاسې تړلی دي، نو کم مشکل یې هغه مشکل رفع کړي، او دغه هم د ولس په مخ کې تاسې لري. دغه موضوع به څه وخت حل کیږي؟ دغه توقع به د خلکو څه وخت پوره کیږي؟ دقیق معلومات نه لرو، ولی څومره مسؤلینو سره چې ما خبره کړې ده، هغوی همدا ځواب دی چې معرف بخش په دې حقله باندې مصروفه دی، او هغې رسمي دغه ته منتظر پاتې شو، خو ولی امید دی چې وایي زر خلاص شي. اسلامي امارت حاکمیت ویلی سستانزای سوی، اما حکومت نه.
حاکمیت او حکومت دونه امغه د حکم نه خستل شوی دی یو ماده ده نو طبعا حکومتونه بیا مختلف دغه لري خو ولی سرپرست حکومت د خلکو د خدمت لپاره د خلکو د امنیت لپاره کو په هغه معنا باندې منګو تاسو وګورو دا اوس چې افغانستان څومره مشکلاتو کې د به خصوصا د غربیانو له طرفه اخته او غختلې چې د حکومت او د ولس په دسی یو فقر باندې په دسی یو مصیبت اخته کې چې بیا کلونه کلونه راپانه سي کی ولی امغه حکومت دی چې شپه او ورځ ځان باندې سخته تیرې د اوس یو مجلس ته تللو ما غویل چې اسلامي امارت مسولین حتی وي عادي چوکۍ باندې کینی چوکۍ څخه چې په توشکونو باندې کینی یا خوراک عادي دی یعنی ځان باندې سخته راولي خو ولی ولس یې نه پرېږدي چې ولس باندې سخته راشي ولس مثلا څوک د دوی امنیت اخلال کی دا اوس تاسو ګوري پنځله کمامورین چې تیر دولت کې وو د دوی وینیز به خلې او د دوی په مرګ پس شپه ورځ ګرځیدل نن هر یو تن ته میاش په میاش معاش ورکول کیږي ولی د اسلامي امارت خپل رسمي واکونه هغه د میاشتو میاشتو معاش نه لري ځان باندې سخت راولي خو ولی اولس د پر خدمت وړاندې کوي چې د حکومت اساسي معنی مشخص کوي دغه بنبست اصلي لامل څوک ده غرب هغه کسان چې شل کاله دلته وجنګیدل افغانانو سره او افغانانو بیا داسې ضربې ورکړې داسې گزارونه وکړل تر څو پورې چې دوی دغه زخمونه هواریږي او دغه دردونه قلاره کیږي مرنه افغان سپ تاسو نه درنول دن کو د ملرو بیرته راګرځو بیا هم خیر الاس او تکي سبب دغه وضعیت زیان چاته رسیږي لا خو نړۍ خصوصا امریکا شرایط وړاندې کیږي دغه شرایط و منه ز په رسمیت پیژنم لدی خو اسلامي امارات بیرته مقابل لوري ته شرایط عملي تاسو ظلم کوي بسم الله الرحمن الرحیم جناب رضای سبتات افغان سبتستانیزي سبتوسه شکول کارمندان ټول دې دونکو سلامونه ونې کلی وړاندې کوم تاوان ولسته رسیږي او ترډیر پرې او په څنګه کې امارات هم رسیږي ولی امارات هم د خارج نه دی راغلي دغه وطن خلک نو تاوان ټول کې په مجموع کې سړی وي افغانان ته رسیږي دغه وضعیت باید څو ختم شوی وای دا شرایط اوس خو پیلن چې زه ورته ګورم داوا ده داوا شروع ده ولی فدی چې امریکا یا نړیوال او یا هغه څوک چې د امارات سره په مقابل کې دي مقابله سره کوي په سیاسي خبرو کې هغه دا خبره کوي چې عام شمول خبره کوي او یا د بشر د حقوق خبره کوي او یا د شوز د حقوق خبره کوي یا د مکاتب خبره کوي د ذکر خبره کوي هم دا نور خبره کوي دا یو طرف ته چوایي دوم دا چې امارات په مقابل کې وتوایي لکه ستاسو سوال وکړي چې موږ دا شرایط فرکړي دي دا مشموله موضوع برابر ده حکومت موضوع برابر ده ذکر ته زمينه مساعده ده د شپږم ستر دوله سم پرې دا به اخلاص کوي به سره کم شي انده خبره چې بشر حقوق پر ځای کوو د اسلامي اصول مطابق دلته داسې یو دریم غړی نسته چ قضاوت وکي چې په حقیقت کې دا څنګه سوي دریمګړی باید څوک دریمګړی خوشمړ د شو امید چې دا باید نړیواله ټولنه وي خصوصا ملګری ملتونه وي مګر ملګری ملتونه مسړی وسوته ګوري طرف وکي سوي دا هم یو خطو بل خواته تللی نو دغه د ګومباس یا دغه موضوع د حل د فار یا دغه دا وی د رالنډولو د فار سړیا فکر د زحمت پکار دی اول دغه پیشنهادونه لرو خواسته وی لرو ګیلې لرو شکایتونه لرو د نړیوالو سره مخه خیاوري نړیوال تا ګوري څور ته وای تاسو مشکل چې شې دی تاسو د دې سره تر څو وخت ټکوي دا اولی وجنی دا اولی وجه کوي دا اولی داسې په پکه راخته کوي دا اولی داسې کوي چې وه وادو بلې وادو ته زغلی دا اولی داسې مشکل ستې اساسي نقطه وو شغه اساسي نقطه نړیوالو تاسو چې شې دا اساسي مشکل مو چې شې دی ولی مداسب موږ په بیگانه نړۍ کې سره اچولې لکه موږ دی بلې نړۍ خلګي د جنري خلک نه یو ته چې ول موږ په کې ظلم کوي موږ خو په یوه نړیوالو تاسو مينو امریکایانو تاسو مينو ټول وینو هر څوک چې ظلم کوي په یوه په دیوان دوه خبره ده په داخل کې امارات امارات ګلې لروم پیشنهادونه وتل ګلې په دې وتل چې نړیوال دي د دنیا غټ قدرتونه دي و د غایل دي دروږي کې د غریبۍ سره د مخامخ کې د مشکلات سره د مخامخ کې نو دغه د حل د پاره خو یو فکر وته وکړ دوله سمیاش چیرې سولې لا بیا هم پر اغالت باندې ولاړې یفله باید امارات د خپل سیاست بررسی کړي
دغه خپل که بهرنی سیاست دی که داخلي سیاست دی که حکومتداري ده که محلي حکومتداري ده دا ټول بررسي کړي او کومشا خبرې روان دي په څه شي وام خو سر نه دی معلوم اوس د داوې نه سر معلوم دی نه پر معلوم دی اوس د نه دا معلوم دی تر اوسه خو موږ په ګیلو بانو کې یو سره چې دا وایي پره کړي مې دي هغه وایي پاتې دي دا وایي پره کړي مې دي هغه وایي پاتې دي ما در ټول هغه درېمګړی یم طرف وکې سوی دی اوس داسې نه دی چې دلته درېمګړی موجود دی دلته چې درېمګړی موجود نه وي نو دغه سې طرف واقعس اوس به قضیه نور هم سختې وام زه فکر کوم چې دغه حالت ته چې دا اوس زه ورته ګورم که د یو حل لاره ورته پیدا نه شي او یو څه موږ د یخوا خواږه نه شو یو څه هغه نړیوالو امریکایان د اخوا سره خواږه نه شي زه فکر کوم چې دا دوا به بیخي اوږده شي د دې سه به یو ماما جوړه شي او دا به په کلونو وخت واخلي داسې نه چې دا به اوس په لنډ وخت کې حل شي کلونه به وخت واخلي او دغه رقم به کې یو د حل لاره ورته په کار ده که دغه موضوع دوام پیدا کوي نړیوالو ته زیان څه شي ده وام نړیوال ته خو موږ نه په نړیوالو بندیز لګوای شو نو موږ پر نړیوالو اقتصاد باندې مشکلات جوړوای سو نه نړیوال د لوږې سره مخامخ کوای سو او نه نړیوالو ته موږ داسې کولای سو چې بل مشکلات جوړوای سو خو صرف د ځان دپاره د افغانانو دپاره زه فکر کوم چې تاوان یې بولمه په اقتصادي لحاظ په سیاسي لحاظ په اجتماعي لحاظ په دې شانو کې تاوان ورته بولم ولې په دې چې هغه قدرتمن هېوادونه دي بندیز دی په دې یو رقم یې ولګوه بندیز دی دا اوس پیسې بندې کړي دي موږ بې زاره یو ماسې او بل څه کولای سو نه د دې ځای توغندۍ ورغورځولی سو نه د دې ځای څخه جنګ کولای سو نه دلته څوک په چپلاخه وغلی شو څه کوي دغه سپیره افغانان دي سره ګرځو را ګرځو نړیوال قوانین دي وای هغه دي مراد وام خیر نړیوال قوانین دي نو بعض شرایط هم دي دغه د شپم نه یو شغات څه چې نړیوال قوانین دي خو امارات هم دلته خبر ورته کی چې موږ هغه څه چې د اسلامي اصول مطابق یو غمنو نو خبره په دې ځای کې چې اوس دې ته یو تعریف ته ضرورت ده دغه چې په ګونګ حالت کې اوس موږ خو واضح نه دي موږ حالت دا اوس موږ سیاسي لیدلوري چې سړی ویني یا دغه سیاسي حالت ته چې سړی ګوري په یو ګونګ حالت کې صحیح بعضې کارونه هم سوي دي امنیت برابر دی مثال ته خبرې پرې وام خلکو ته د ژوند کولو زمینه د امنیت نگاه څخه مساعده ده غریبي موجوده ده دا شان به وي تشته موجوده ده دا شان به وي مګر خو بعضې لاسته راوړنې هم شته فساد سره مبارزه سوې ده عمارت بعضې لاسته راوړنې هم لري په دې شانو کې سړی سترګې نه شي پټولی مګر خبره په دې ځای کې ده چې دغه دعوا کې لکه دا اوس چې موږ یو اول فدې باندې عمارت ته زموږ پیشنهاد دا دی چې فکر ورته وکړي چې موږ ډېره ګټه کوو که نړیوال کې لږه وضعیت که دوام پیدا کوي ګټه چا ته ورځي یو خدا دی چې نړیوال خو ګټه اخلي نړیوال د دې دفعه چې هغه بعضي خبرې دي د اسلامي نظام دي یا دلته شرعي نظام دي خبرې خو موږ ته سګر د پویږو چې خصوصا امریکا او غربي نړۍ ته د منلو وړ نه دي هغه هغه چیر تاریخ ته د اسلام ګوري هغه شان ورته د منلو وړ نه دي په هیڅ عنوان باندې نو تاوان خو په چراغ موږ افغانان یې په دې کې کوو نو د دغه تاوان د مخنیوي دپاره عمارت ته زموږ پیشنهاد دا دی چې کتنه وکړي خپل پر بهرني سیاست کتنه وکړي خپل د مشرانو سره کښېني او یو داسې لاره ورته انتخاب کړي تر څو چې موږ د دغه حالته څخه راووځو لکه دا اوس چې کدرونه مو وځي خلک مو د بېکارۍ تښتي د غریبۍ یې تښتي د نیستۍ یې تښتي په شکل د اشکالو په یو بانانه په یو بانه وځي څوک په هوا کې ځي څوک په اوبو کې ځي څوک پر وچه باندې ځي څوک څه رقم کېږي په یو رقم بل رقم باندې ځي نو دغه چې زموږ ستونی تاوان دی دومه خبره دا ده چې موږ دغه حالت کې چې پاته سو زموږ پیشنهاد دا د عمارت چې په دې باندې فکر وکړي چې په دغه حالت کې پاته سو موږ به څونی ګټه وکړو اښه دا یې کال نور پاته دا یې دوه نور پاته څونی ګټه به وکړو موږ په دې کې دا شیم باید وسي او دا به تر څه وخته فري یعنې د افغانان دا خلک د ولسونه به تر څه وخته تحمل کړي څوک په حق دي په دغه شرایطو کې قضاوت خو نو سړی نشي کولی چې څوک په حق دي خو یو شی به زه درته وایم بعضې شیان دي چې نړیوال زموږ په حق کې ظلم کوي په دې باندې سړی پوهېږي او بعضې شیان دي چې خپله د نجونو مکاتب دي په دې باندې عمارت دا د افغانانو خواسته ده موږ نړیوال څه کوو موږ دنیا څه کوو هغه که ښه وایي که بد وایي زموږ د نجونو د شپږمه تر دولسمه مکاتب دي ویلې لایقه د ښځو حقوق دي خپله په اسلام کې تعریف شوي دي تاسو ملایان هم یاست خبر هم یاست دا خلاصه که دا موضوع او را به سو د امشموله خبره ده امشموله یوه خبره چې نړیوال کوي ام شموله یو خواغه ائتلافي حکومتونه موږ ته څنګه چې جوړی لري چې د غنی په وخت کې موږ چې 50-50 نتیجه مو ولید چې کوم حالت سره ورسول ام وطن خراب شو ام جنگونه پراخ شول ام د غلط سره راوتل درنول دونکو د ملرو بیرته راګرځو بیا هم خیر الله درنول دونکو ستانه زې سپ شرایط ته کراسو ک یو یو په دغه شرایط باس وک مثلا د بشري حقوقو نقض آیا په حق دي چې نړیوال وړاندې کوي بشري حقوق موږ ځینې اصلاحات سپکارا چې
داس فکر کو چې دا انګلیسي یا فرانسوي یا د خارجي ژبو اصطلاحات کې معمول هغه موږ ترجمه کوو، فکر کو چې دغه خپله پدیده دغه اصل دغه واقعیت بیگانه ده. بشری حقوق د اسلام تمدن رامنځته کړي. ابن خلدون لیکلی دی، د ابن خلدون له مقدمې نه چې تاسې وګورئ لغه جن دا منشا اخلي. پس دا بیگانه نه دی، دا پردی نه دی، دا غربی نه دی، د بشر د حقوقو ساتنه. بل در رسیدې ته اشاره وسوله چې فرض که مکتبونه د نجونو په مخ تړلی دي یا دا داسې لوی مشکل نه ده خلاص سوی. واقعیت داره چې موږ د پښتو متل لرو، وایي چې کار په هغه د کار، چې د نه کار په هغه د څه کار. داسې نه ده چې دوی یو کال په دې باندې تیر کړي چې څه رقم مکتبونه جوړ کړي چې هغه مطابق د شریعت یا بیا هغه دوی افتتاح کړي. مکتبونه چالان وو، مکتبونه یعنی موجود وو. دا یو کار و چې فعال رول یې درلود د افغانستان په ټولنه کې. مشکل دلته ده چې دا موږ یوازې په نجونو پورې نشو محدود ساتلی. که فرض کړه د یو کورنۍ کې د درې څلور نجونې د مکتب د سن او هغه مکتب ته لاړې نه سي، مجبور دي په کور پاتې سي. دوی چې په کور پاتې سي، باید یا مور یا پلار ورسره پاتې سي چې د هغو مواظبت او ساتنه او پالنه وکړي. هغه چې کور پاتې سي، خو اقتصاد د فامیل له کومې خوا نه تمویل کړي. تاسو یوه موضوع مخکې یاده کړله چې ولس ګروګان ده. ما دلته ځواب دا و چې نه، تاسو باید یوه برخه په ټول ولس باندې ونه تپئ، یا د یوې کوچنۍ موضوع په خاطر ټول ولس ګروګان ونه بولئ. دا کوچنی موضوع په هیڅ صورت نه ده. بل مثلا موږ پښتو کې لرو چې وایي هغه لاس د زانګو زنګوي، هغه جهان زنګوي. د موږ آینده نسل څوک روزي، څوک یې لویي، خو همدغه نجونې دي. همدغه به د موږ د نن ورځې لورانې مو دي، د سبا ورځې میندې به وي. هغه دا خو ټول جامعه په دې باندې تړل سوې ده. دلته هېڅ دلیل نشته غیر له دې که دوی وایي چې هغه پخواني مکتبونه چې وو هغه د دوی په اصطلاح باندې له شریعت سره برابر نه وو. که برابر نه وو، څه شی نه وو برابر؟ د هغه په خاطر که بهانه یې، خو دغه بهانه ده. دا د دوی ضدیت ده د ښځو له نهضت سره، د ښځو له ازادي سره، د ښځو له تعلیم و تحصیل سره. بل موضوع چې هوتکي صاحب اشاره ورته وکړه، د هغوی ویل چې په افغانستان کې امنیت شته. په افغانستان کې امنیت نشته. امنیت ایجاب دي دی که چې په یو هیواد کې قانون وي او د هیواد وګړي د هغه قانون تابعیت وکړي. په افغانستان کې خلک چې دغه فساد له منځه تللی، دغه نور قیدات و تحریمات و تعذیرات چې وضع سوي دي، دا ټول د برچه و د توپک و د کلشینکوف په زور باندې دي. یعنی خلک په ټولنه کې که د لبیر نه یو د امر تابعیت کوي، دا امنیت نه ده. امنیت هغه وخت ده چې په یو هیواد کې قوانین موجود وي او هغلته بیا نو برچه و کلشینکوف ته هېڅ ضرورت نه وي. خلک د قانون له پېژندلو نه باید مخته لاړ سي. بل اشاره وسوله چې دلته فکر کوم چې امیرالمؤمنین تېره هفته ویلي وو چې موږ بشري قانون نه غواړو. دا خبره درسته په دې نه ده چې قرآن ایجاز ده. ایجاز که مطالب ډېر په مختصره توګه راځي. یو ټولنه خپل عمر، خپل سیاسي و اجتماعي ټولنیز ټول عمر د بشري قوانینو له مخې نه مخکې ته بیایي. مثلا موږ ساده خبر که په لارې ځو، دا خپل ترافیک چې د ښي لاس خواته لاړ شو که د چپ لاس خواته لاړ شو، دغه یو بشري قانون ده. د انسان د لاس جوړ کړی قانون ده. دا په قرآن کې نشته، دې کې کوم عیب هم نشته. مګر ډېر قانون دي چې هغه د بشر د لاس قانون دي، هغه لزوما غیر شرعي نسو ګڼلی. په هغې کې کوم نقص نشته، تاوان نشته. داسې په عمومي توګه یو امر وسي چې موږ یوازې د خدای قانون منو. په اصولو کې درسته ده، د خدای قانون منو، قرآن ده. اما په فروع کې موږ علاوه په د خدای د کلام تر څنګه، حتی په قرآن کې هم یوازې تقریبا 15 پسلو کې احکام دي. موږ په افغانستان کې لوایحو ته ضرورت لرو، قوانینو ته ضرورت لرو، د انسان د لاس جوړ کړل قوانین ته ضرورت په دې لرو چې د انسان ژوند تمویل کې، د انسان د ورځني ژوند مشکلات پرې کې حل شي. تاسو د
حاکمیت و حکومت موضوع یاده کرده، یاد دا چه خلق گروگان دی پا دغه مسائلو که بیا نظرون دست دی چه خلق سر دی موجوده واکمنی للوری ظلم نه، بلکه دا دی نجات فریختی دی چه مخ که افغان سایم یاد کرده چه تیرو جگلو تولار پا اغا وقت کم وای افغانستان وشغورو دا ظلم افغانستان شغوره لی. نه د پخوا چې و د هغه ملامتي به ټولو په غرب واچو، څه فرض که په افغانستان باندې یرغل وکړه دا غلط کار و، په افغانستان کې ډېرې بمباریانې ورانې، هغه به د هغه مسؤلیت به په هغو واچو، اما هغه خبرې خو تېرې دي. موضوع دلته ده چې اوس شرایطو کې اوس طالبان حاکم دی، څوک چې حاکم وي هغه مسؤول وي، د دې مسؤلیت دوی ته راجع کېږي. موږ داسې نسو کولی چې د پرون مسؤلیت هم د پرون په خلکو باندې واچوو او د نن مسؤلیت هم د پرون په خلکو واچوو. دا یو امتیاز بولي چې د رباني حکومت هم چې کله داخلي جنګونه رامنځته شول دا موږ افغانستان وژغورل، اما شل کلو کې موږ افغانستان له مشکلاتو ژغورلی. افغانستان نه د ژغورل سوی، دلته مخاصمې ډلې دي چې فرض که د رباني په وخت کې چې و روسانو هغو سره او مجاهدینو، یا په دا اوسنیو شرایطو کې فرض که امریکایانو ناتو دا نور جنگ سالارانو او له بلې خوا د طالبانو د دې قدرتمندو ډلو تر منځ جګړې پیښې سوي دي. افغانستان خلک هغه وخت ژغورل کېږي چې د هغو حقوق تامین سي. د افغانستان د خلکو حقوق هغه وخت ممکن له یو بل اړخه نه و تامین سوي، اوس له یو بل اړخه نه دي تامین سوي. بېرته راګرځو تاسو ته، افغان صاحب، دا موضوع کوچنی موضوع نه ده، د ښځو د تعلیم یا د نجونو، همغه ښځه ده چې په زانګو باندې په یو لاس زانګو زنګي په بل لاس وایي دنیا ته غړي. یقینا او په دې کې هېڅ شک نشته ده، کله چې الله تعالی آدم علیه السلام پیدا کو نو فورا بی بی حوا هم وزیږیدله، ځکه بغیر د دوه جنسونه چې مذکر او مؤنث نه وي بشریت دوام نه کوي او ډیره زیاته مهمه ده. ولې که موږ دې ته راشو او دغه موضوع باندې هم د مکتبونو موږ ډیر تفصیل کړی دی او ویلي هم دي چې باید خلاص شي او مهمه ده، خو که چېرته اوس نړیوال بهانه نه لټوي او واقعا دوی حقوق بشر تجمن یا واقعا دوی د افغانانو د تحصیل غم راخستی به خصوصا د نجونو، ولی شل کاله که من ویل دل چې دوی نه یوازې مکتبونه بند کړل بلکې مکتبونه بمبار کړل، په مکتبونو کې نظامی مرکزونه جوړ کړل. کنه زبای بوزم سمنګ د کور خواته یو مکتب کم ځای کې چیرې دا سوي دا د هر ولایت کې په لوګر کې په میدان وردګو کې حتی زمنګ کله چې کم ځای کې دی الته یو مکتب وو، هغه کې شپږ میاشتې کمانډویان پراته، هغه ځای تسخیر کړی و، د خلکو او نیولی و اشغال کړی و. نه یوازې په دې باندې اکتفا وکړل بلکې نور هغه ځایونه چې هغې کې د بشریت تداوي کېدله، شفاخانه بمبار نه کړلې، کلینیکونه یې بمبار نه کړل، هغه ډاکتران چې هغه بی سرحده و او کاملا الته د سلا سره نوتل ممنوع و همدغه امریکایانو بمبار کړل. چیرې و هغه وخت کې حقوق بشر؟ ولې هغه ښځې چې دوی پې نن دردېږي او واقعا وایي په یو لاس باندې زنګو په بل لاس باندې جهان زنګوي، دغه نود او چل د ښځو نه ډک نه و. په کومه ورځ چې اسلامي عمارت حاکم شو په سلونه ښځې چې هېڅ دوسیې او جرمونه یې نه و معلوم په دغه زندانونو کې پرتې وې، هلمند کې ښځې په دې تور راوستلې چې دا القاعده سره دي. یعنې هغه هلمندۍ ښځې او مېرمنې چې د دنیا د هېڅ سیاست نه نه و خبر، یو باعزت او باعفته خویندې شپې په هغې باندې چاپې وهل کېږي او راوستل کېږي، د زندان تورو تنبو شاته خطا کېږي. آیا دا بشریت و؟ ښځې ته احترام و؟ برعکس راشو دوی چې اوس وایي کم ځای کې چې قانوني و هغلته احترام خلک ورته احترام کوي هلته امنیت وي. اوس د امریکا کې قوانین دي، خو ولې موږ ګورو چې څومره قانون پایماله کېږي؟ هلته یو سړی سلار اخلي مکتب ته نه وځي، شل پنځه ماشومان په یوه ورځ باندې وژني، سپین پوسته راپاڅېږي تور پوسته یې وژني. حقوق بشر ستا چیرې دی هلته؟ هلته کومه ورځ ستا دغه نژاد پرستۍ په اساس باندې په هغه خلکو باندې قانون حاکم کړو؟ موږ چې کله د وضعي قانون خبره کوو، د بشري قانون، سمه ده چې بشر ورځ په ورځ باندې پرمختګ کوي، ورځ په ورځ باندې ضرورتونه راځي، او دغه کې شریعت هم جواز ورکړی دی، عرف یې ورته ورکړی، ګنجایش یې ورکړی چې د خپل ضرورتونو په اساس باندې ځینې اصول او قوانین او لوایح جوړ کړي. دلته چې کله وایي بشري قوانین باید ونه منل سي، د ترافیکو موضوع یاده کړله چې دا خو مفید ده، ترافیکو سره کله موږ مخالفت کړی دی. بشری قوانینو نه هغه قوانین مراد دي چې کله دا د شریعت سره په ټکر کې، مثلا دوی بشری قانونو کې دا اجازه ورکړې ده چې نر دې راپاڅېږي، نر سره دې واده وکړي،
خزه دی راپاتیږي خزه سره دی واده وکي خزه کولی شي ځان نر جوړ کی نر راپاتیدل شي ځان کی هغه جندر تبدیلی ورته وي چې نه پويګم څور ته وي هغه وکي یا دا وکي چې خزه کولی شي چې محکمې ته لاړ شي او مېړنه طلاق واخلي نه طلاق اختیار ور کول خزه ته دغه مسائل په افغانستان کې نسته دا اوس چې شیخ صاحب دغه موضوع وړاندې کړي دا هدف یې څه دی مثلا هدف یې دغه چې دا شل کاله کې چې دوی دغه په محاکمو کې کوم قانون عملي کړی والته لیکلي او سر باندې چې اسلامي قانون په مقابل کې هیڅ قانون نشته ولې په کم هغه ځاني کم باندې حد جاری شوی په کم شراب خور باندې حد جاری شوی دی او هغه محاکمو باندې چې خزه بتللې او مړونه به طلاقول هغه په کم قانون کې موجود وو دا یوازې په افغانستان کې نه یعنی تقریبا په نړیوالو کې دوی یوازې نه دی ویلي نړیوالو کې موږ داسې قوانین ګورو چې هغه د دوی په ګټه باندې صحیح دی که په ګټه باندې نه توان دی دا اوس مثلا دوی وایي چې تاسو ولې حجاب لازمي کړی دی حال دا چې وایي دا شخصي ازادي ده تاسو ته سلب کوي خو همدغه شخصي ازادي فرانسه کې د ښځو نه سلب شوی مسلمانه ښځه غواړي چې په خپل معتقداتو په اساس باندې او د خپل د فکر په اساس باندې په حجاب کې راحت ولې دوی اجازه نه ورکي هندوستان چې ځان ته د دنیا تر ټولو لومړی دیموکراتیک هواد وای الته یو مسلمانه انجونه دا حق نه لري چې هغه پانتون ته لاړ شي او د خپل د عرف په مطابق باندې لباس واغوندي لباس د پانتون په مخ کې شلیږي او د بیرته کور ته لیږل کیږي استانیزی سیویل چې نسته په سید امنیت په اشاره کوي ولی په عموم کې امنیت نسته ګورې امنیت مسله خو دا ښکارا خبره ده په دې باندې څوک سترګې نشي پټولی او دغه مسله به بیا غوښتکي صاحب ته راجیږو چونکې دوی ویلې چې امنیت راغلی دی هغوی په انتقاد وکړو او په دې باندې بهتره رڼا واچوي چې دا په دې وطن کې اوسیږي 12 کاله کېږي نه امریکا ته تللی نه اروپا ته تللی دی مخکې هم تیر نظام کې و هغه وضعیت هم په خپلو سترګو باندې لیدلی او اوس هم د کابل کې اوسیږي او وضعیت نږدې له خپلو سترګو دا مشخص ځواب کوي امنیت شته په افغانستان کې که نهشته بالکل د امنیت خبره به استانیزي صاحب یادولی کړله یو مسؤلیت دی یو امنیت دی امنیت شته په امنیت باندې سړی سترګې نشي پټولی مسؤلیت کې به مشکلات وي او که د مسؤلیت هدف وي او د امنیت پر ځای باندې کوي نو نه پوهېږم او بله خبره په دې ځای کې ده چې امنیت دا اوس څه کښې موږ ته چې روان شو چې پیسې مو هم په شا کړي وي هر څه مو کړي هر ولایت ته ځي شرق ته ځي غرب ته ځي شمال ته ځي جنوب ته ځي مشکل نشته د دې څخه مخکې خو جنګونه وه موږ ته چې ولیدل ستانیزي صاحب ویل چې ولس ګروګان ده افغان صاحب وایي چې نه موږ ولس ژغورلی ده اسلامي امارت تیر ځلیم نجات فرشته و دا ځلیم زه دغه شی بعضې حساب وي هغه سړی چې څوک هغه لغات کاروي نو بیا په مفهوم هم هغه سړی ډېر ښه پوهېږي ګریوګان څخه زه نه پوه شوم چې د ګریوګان څخه ادب څه شی دی افغانان دي دا چې اوس راغلي دم افغانان دي ګریوګان زما په نظر هغه وخت ویل کېدلی شي چې یو بهرني هیواد اشغال وکړي سړی باید هغه بسته ټولنه اشغال ونیسي د بل هیواد د بل ځای خلک وي نو بیا زما په نظر داسې دی زما تحلیل چې هغه بیا کېدلی شي سړی د ګریوګانو ورته ووایي چې وروره اوس موږ تللي یو پاکستان ګریوګان نیولی دی یا پاکستان راغلی دی بل ځای ګریوګان نیولی دی یا مخکې امریکا راغلی او موږ یې ګریوګان نیولي وو او یا روس راغلی او موږ یې ګریوګان نیولي وو یو اشغال دی صحیح په نامه ژغورنې موضوع څنګه ده یو شی بده تو هم افغانان یو هغه د دې دپاره چې دغه عمارت ولاړ وو چې دلته ظلمونه کېږي او دا زموږ هغه باندې چاپیا ویل کېږي او افغانان وژل کېږي مدرسې دي مکتبونه دي یا خلک وژل کېږي دا موږ ته د منلو وړ نه دی نو د دې په مقابل کې قیام کوو درېږو دا کیسه دا او بل امریکا دلته اشغال کړي دغه په مقابل کې کېږو نو ما مخکې یادوري وکړله چې هغه څوک لغات کاروي او څوک چې هغه اصطلاح کاروي په هغې اصطلاح په مهم باندې هغه سړی بهترین ښه پوهېږي بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ ستانیزی صاحب څو موارد د شرایطو دي چې مشخص راته ځواب کړي بیرته به افغان صاحب ځواب ورکړي ګروګان لپاره ضرور نه ده چې یو خارجي هېواد وي خارجي هېوادونه هغه ته اشغال ویلی سو تجاوز ورته ویلی سو ګروګان هغه ده چې یو فرض کړه په همده اوسنیو شرایطو کې د افغانستان په میلیون هاو نجونې چې د هغو مسؤلیت امارت په غاړه اخیستی ده چې موږ یعنې حاکم یو په شرایطو باندې اما هغوی څه چاره لري یو تاسې که د یو پلار په حیث باندې فرض کړئ دوه درې لوڼې ولري چې هغه مکتب وایي د هغو هغه ګروګان په دې نیول سوي دي چې له تعلیمه محروم سوي دي له افغانستانه ممکن ډېر خلک وتلی نه سي بله هېڅ چاره نشته دغه ګروګان ده چې یعنې هغوی یرغمل نیولي دي او یوازې ګناه یې دا ده چې د افغانستان په قلمرو کې ښځې پیدا شوي دي ښځې دنیا ته راغلي
دغه ګناه ده. د افغانستان له خاورې چاته به خطر نه وي، هلته نړیوال له دې تشویش لري، کوم یو په حقه ده؟ درسته ده، دا چې دوی وایي چې له افغانستان له خاورې نه بل هېواد ته خطر نشته، دا د ډیپلوماسي یو اصول دی چې ټول هېوادونه په دنیا کې دا مني، د نورو هېوادونو ارضي تمامیت په رسمیت پیژندل دغه معنا لري، باید وی نه لري. د هیڅ هېواد داسې نشي کولی چې دا خو مې خپل هېواد ده، د تا هېواد باندې معامله کوم. هغه د ډیپلوماسي اصول دي. اما یو شی چې افغان صاحب مخکې اشاره ورته وکړل، چې هغه ویلی چې فرض که د پخواني حکومت په وخت کې هلته مکتبونه بمباردلې، اشرفخانې بمباردلې، دا درسته ده. په هغه وخت کې د جنګ وخت و، د جنگ وخت کې جنگ هم د طالبانو د هغو ترمنځ ممکن یو تعداد مکتبونه به طالبانو سوي، یو تعداد مکتبونه به امریکایانو بمباران کړي. امریکایان هم پردي خلک و، له هغو نه موږ باید څه ګیله ولرو؟ ګیله خو له خپلو کېږي. اوس طالبان رامنځته سوي او دا ادام کوي چې موږ امنیت لرو، اوس څه بهانه ده چې مکتبونه نه خلاصېږي؟ اوس څه بهانه ده چې فرض که مکتبو باندې حملې کېږي یا شی کېږي؟ د جنګ وخت خو د جنګ اوس خو سوله ده. بل موضوع د هغه ته اشاره وسول، د صلاحیت ته. صلاحیت درسته ده چې ریښه یې له صلحې او مصلحت نه اخیستل سوې ده، ما اشاره ورته وکړل، اما صلاحیت دا معنا ده چې یو قدرت قانونیت پیدا کوي. فرض که په یو هېواد کې که یو پولیس یو ډېر ضعیف البنیه کوچنی پولیس کولی سي یو لوی سړی ودروي، یا محکمې ته بوزي، یا د جرم مخې ونیسي. هغلته ممکن دا یو سړی قدرت ولري، اما هغه کوچنی پولیس هغه صلاحیت لري. صلاحیت دا ده چې د هغه قدرت قانوني سوی ده. اوس په افغانستان کې چې زه وایم چې صلاحیت نشته، د دې په خاطر چې قانون نشته، د قانون نشتوالی. څه غواړئ چې دغه موضوع نوره ختمه سي، افغانستان په رسمیت وپیژندل سي؟ موضوع داسې حل کېږي چې خلک وایي چې له بازاره ووزه، له نرخه مه ووزه. د دنیا نرخ دغه نرخ ده چې هر چېرته یو قدرت رامنځته سي، هغه قدرت باید مشروعیت پیدا کړي او خپل مشروعیت له خپلو خلکو نه واخلي. افغان صاحب، د نړۍ ولې قناعت نه ده ترلاسه سوی چې دوی ته باید خطر نه وي؟ ګورئ، نړۍ خو خصوصاً امریکا شل کاله دلته راغله، تروریزم په نامه باندې افغانان ووژل او سل قسمه بانې کړې وې. دلته راغله چې موږ افغانستان بیا په پښو دره او بسازه او د بیا رغونې کارونه کوو، مخدره موادو سره مبارزه کوو، تروریزم سره مبارزه کوو. اولی موږ او تاسې ویلل چې د دوی مخدره مواد د دوی پښتون کې زموږ میلیونونه انسانان په مخدره موادو باندې اخته شو او روږدي شو. تاسې ولیدل چې افغانستان چې دوی بیا رغونې لپاره راغلي وو، څومره ورغوو، څومره له منځه ویوړو، څومره خراب کوو. بل چې تروریزم سره د مقابلې په نامه راغلي وو، خو طبعاً دوی هغه وخت کې طالبان تروریستان بلل، ولې شل کاله وروسته دوی له پوره قوت سره موجود وو چې اسلامي امارت بېرته هغه تروریستان چې دوی بلل په افغانستان باندې حاکم شول. نو دوی داسې یو مسخرهیي شیان بانه کوي چې هېڅ د توجیه وړ نه دي. د صلاحیت موضوع یاده سوه چې دلته باید یو عادي عسکر ته همدا قانون پروت وي چې هغه لوی شخص د قانون منګلو ته وسپاري. یقینا که موږ په دغه معنا باندې وګورو، دا اوس زه درته په ټول اطمینان سره ویلی شم چې حتی یو وزیر رواني او یو عادي عسکر کولی شي چې هغه کمزی باندې تک ممانعاتي راوی ګرځي او ورته وی چې دا نن زه اوس راتلمه ششترک باندې یو لاره باندې، هلته ما ورته ویلي چې ما ته اجازه راکړه. هغه ویل تاته اجازه نه درکوو، ځکه چې دلته مخصوص کارمندان کولی شي چې لاړ شي. ما ورته ویل چې برنامې ته روان یم، ناوخت دی، دا لار راباندې بنده ده. هغه ویل وروره، دا موږ ته حکم شوی دی، یعنی سره د دې نه چې کوی باید ما ته اجازه راکړی وی. خو نه، په تېر نظام کې که موږ او تاسې وګورو، حتی یو عادي د پارلمان وکیل او د هغه زوی کولی شو چې عسکر پایمال کې وی وهي وی ټکی، خو ولې اسلامي امارت یو وزیر نشي کولی چې عسکر ته تیزه خبر ورکړي؟ نو که په دغه معنا باندې، نو په امارت کې په ټوله معنا باندې مراد شوي دي دغه خبره. هوتکي صاحب، رازم د شرایطو په برخه کې، دلته امریکا څخه تاسو څه غواړئ چې افغانستان په رسمیت وپیژني؟ زموږ د امریکا څخه غوښتنه دغه ده چې شل کاله یې راسره تېر کړل، خوند یې نه په وکړي. دلته که داسې حکومت شو، حکومت یې راته جوړ کړی وای، نن چې ام امارت ته د منلو وړ وایي، ملت ته وایم، تا ته وایي، نو بیا ولې په دونې دعوه کې به وجې اچولی؟ ناځواني خو دې کړې،
نو وس راس هغه خپل تاوان خپل نازواني برداشت ک راس تحمل وک واکن د شو تحمل وک چاغه موږ ملت ته افغانان ته په ضرر نه وي وس راس وای تاوان چې ځای راو ګرځوي ګټه دې امریکا وای چې کوم غوښتنې موږ لرو شرایط د افغانان غوښتنې دي ولست غوښتنې زه هم امریکا از موږ وکالت خبرې د امارات سره نه کوي موږ ته خدای خوله را کړې ده موږ ته خدای پاک وروره ژبه را کړې ده موږ دای چې نسلی رسنی را کړې ده هغه به موږ کوو د انجونو د مکاتب موږ نه لرو خو امارات چې یو ورځ ځنډیم زموږ د خور و لور و زموږ د ماشومان و د انجونو په حق ظلم دی ظلم یې بولو د ځان پاک ځانونه مظلومان بولو می ځنډو موږ د خوندو مندو او حق حقوق م ځنډو کله شو شو حقوق ځنډې ام امارات ته تا وای چې موږ مظلومان یو د موږ شو دي خوندي ولونی وو دا ټول مظلومان دي می ځنډو ته د اسلامي نظام ځخ کې د شریعت ځخ کې وای کله حق حقوق یو کله ټول معلوم شانګي دا ټول پیشبینی سوی دي دا ټول په کتابو کې په خوازه کې سوی دي ما چې کتاب پر وګوره مسله ساجرک دا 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 زموږ غوښتنه ده بلکې راسو د شو کډرونو او د مشمول په موضوع کې سو موږ ته وایي امارات ښه سړی راول غل مراول ک پتا کې امارات غل دي ستا غل مو باسه ک په خوانی کې غل دی هغه غل مو باسه ښه سړی پاک سړی افغان متحد سړی او په هغه مسله کې چې د ښه ذکر کړی وي او رښتینی سړی وي داخله غراول امارات هم به توساس هم به موږ وساس یو څوک په کلام کې ونته به په بلچانه سي کولای نو شخله شخه به دا د خلک راول د ځان سره مقرر ک دا ام شمول خبره به مخلاص سي بل براسو امریکا چې وای زستا خواستای کوم ونته چې د لیټه را سره وي نو تاسو ما خواستای راست کړل زه په کوم حالت کې پرې شوولم زه په کوم حالت کې سره مواجه کړم ام زز ما مطلب یوای دا نه چې زه دا ټول افغانستان په کوم حالت کې کې ام د اقتصادي بحران سره مخ کړی دی ام د سیاسي بحران سره مخ کړی دی ام د بل سره مخ کړی دی یو ورځ دوی لري چې چیرې تل پلان کې هیوا ته می سفر کړی دی بشری حقوق کې نه غکړي یو ورځ دوی لري چې چی شې دی ولا پلان کې شي نه غکړي د شو حقوق نه ورکی بل ورځ دوی لري چې بل هیوا کې د غونډه جوړه کړي پلان کې شي نه منه کې جوړه راز سره کې نه کدا شي ته دا فکر کې چته دونی زین بیریجه په دوه کې یتړون سر لاسته کاوه په تاشکند کې وسره کښینه خلاص دلته وسره کښینه د خلکو سره خبره وسره وکنه چې وژنې نه جوړي دلیت امریکایانو راز خپل خبره وسره وکي او ملګری ملتونو تاسو ته خون موږ د شومیند چې تاسو سالیس بل خیر یاست تاسو درې يم ګړي خلګ یاست تاسو په چمو خون پویږوس بس بنجزونه دي امنیت شورا دا پریکړه وکړه بندیزونه دي امریکا دا پریکړه وکړه دا وسته پریکړه دي دا وسته سزا وي ته مشترک کوي دا ته څه وخت راکوي خو تاسو انسانان یې په اسلام کې دا نه لري په بشریت خو به لري په انسانيت خو به لري انسانان خو یو بشر خو دا ته څه وخت ته مشترک کوي خو راسې جبه وسره پیدا کی خبري وسره پیدا کی کنه وی بدل لارې پیدا کی وام د زوی مړي زو دا خو موږ هم سره خراب ټول خراب او دا خراب یده نشي نه دا چې وس پراره کیږي دا چې په سرحدو اوړي دا د چش ساوړي خو د مجبوریت اوړي دا خلک د د د د د تکلیف څخه اوړي دا چې پاکستان ته ځي ایران ته ځي کنه د پاکستان ته د ډیر خلک سره به مجبوریت ما سیاو او عملته چې ګلسره کې سبق ته وای نه وځي چې له کلمه وشه په خدای کې بوځي پاکستان ته دا چې په پاکستان د ایران راځي ورځي حالت په دغه هیواد کې تیری ځای بیا مو یو ټکی د چلاسونه ماتي د چاپ شي ماتي دی وروره دا ګرځ مجبوریتونه دي نو نړیوال دي مشته یو د شلاره پیدا کې دریم ګړی لار بل امارات خواست کو چې امارات دا وسره پیدا ک وم د خلک به څه وخت د خلک ساسره ومني اشه د کال ساسره نور ناس دوا نور ناس پنځه نور ناس لاس نور ناس اخر بدلې چې شې دی خوغه بدلې لارې تم پیدا ک ور وسره کې نه چې نه اسلام ته ونی کیږي نه دی افغانیت ته ونی کیږي نه غستا ته کلیپو ته صد مره شيږي یو دریم ګړې لارې پیدا ک د خلکو سره یو لارې پیدا ک ور د سره خلاص عمران صاحب او امدار از ستانزه صاحب درنولدون کو تاوده باسونه پرم دې ځای پای ته رسیږي څه چې مو اوریدل د میلمنو نظر وو د خدای په امان لیدلو مو مننه.